درنو لیدونکو من تاسو واوریدل چې په مختلفو ولایتونو کې د توقع زیات خلکو اشتراک کړی دی، تختیان هم پکې شوي دي، سرغړونې هم شوي دي، امنیتي ډېرې وړې پېښې هم مطرح شوي دي خبرونو کې راغلي. خو تر ټولو مهمه خبره دا وه چې اویا پنځه اویا فیصده خلک وایي چې په رایې ورکولو کې ګډون کړی و. موږ د ده د څار په اړه د دغه انتخاباتو د ترتیباتو دپاره، خصوصا د امنیتي ترتیباتو نیولو په اړه ونبرې په ټولو موضوعاتو خبرې کوو. موږ نن د افغانستان د ازادو او عادلانه انتخاباتو د موسسې اجرایوي رئیس ښاغلي جانداز سپینغر صاحب ته بلنه ورکړې ده. موږ سره همدلته دی، دوی سره به څو نظره به یې واخلو. البته سپینغر صاحب ستړي مه شئ، یوه مهمه پوښتنه چې د افغانستان ولس شاید نن مطرح کړي تاسو سره، هغه هم دا ده چې دا ترتیبات د کمیسیون چې نیول شوي و د رایې اچونې دپاره دا څنګه وو، او په مجموع کې هغه توقع چې ده چې رایه شمېرنه شفافه وي داسې به وشي؟ زه خپل سلام وړاندې کوم او مبارکي وایم د افغانستان ټولو خلکو ته، ځکه نن هغه ورځ وه چې دوی ثابته کړه چې دوی د ډیموکراسۍ پلویان دي او دوی په مشروع توګه د سیاسي انتقال طرفداران دي، او سره د ټولو ستونزو او امنیتي تهدیداتو دوی ثابته کړه، خپله وظیفه یې ادا کړه. ترتیبات چې کمیسیون نیولي وو د په نظر کې نیولو د شرایطو سره، د وضعیت سره ډېر په ځای ترتیبات وو. ځینې محلات چې مخکې نه ډېر نام شوي وو هغه دوی مخکې نه وتړل، او ځینې مراکزو ته یې ډېر خاص تدابیر ونیول. امنیتي ارګانونو هم د دوی د غوښتنې په اساس ځینې مراکزو ته امنیتي تدابیر ډېر زیات کړل. ناظرین هم د دوی د آمادګیانو په اساس باندې موږ خپل کوشش کوو. یعنې تاسو ته تر ډېره راضي یاستئ؟ تر ډېره حده راضي. لږ اجازه راکړئ که ډېره توجه د څارنې په اړه وکړئ. تاسو چې تاسو د افغانستان کې ټوله رهبري د نظارت هم اکثره د افغانستان سوه، او ستاسو موسسه تر ټولو په اول قدم کې وه چې نظارت یې کوو. نظارت درست روان دی که نه اوس د رایې شمېرنې کې؟ خوشبختانه ډېر ښه روان دی. البته ځینې وړې ستونزې شته دی، ځینې ځایونو کې چې ستونزې دي هغه موږ یاداشت کړي دي، هغه معلومات لابسي نور هم راجمعو چې کوم ځای کې چې ستونزې دي هغه به ګوته کوو کمیسیونونو شکایاتو ته، کمیسیون د انتخاباتو ته، چې دوی په قانون کې بیا د هغه د حل دپاره څه لارې لري هغه به کاروي. خو په ټول ډال کې زه ویلی شم چې نظارت ډېر ښه روان دی. په زیاتو ځایونو کې اکثریتو محلاتو کې موږ خوشبختانه حضور لرودلی دی، دغه هم څارلي دي، او خدای نخواسته که کومه پېښه هم شوې ده په ډېر دقیق شکل هغه ریکارډ شوي کمیسیون. با معذرت همکارا، اگر اجازه بدن من هم سوال دارم از شما. گذشته از شعارهایی که وجود داره، ما نگران هستیم، بیننده ها نگران هستند، همه نگران هستند، تا حال تا همی لحظه روز پس از برگزاری انتخابات ریاست جمهوری و شورای ولایتی، مورد بزرگی که نگرانی شما را افزایش داده در قسمت نتیجه انتخابات چی بوده؟ خب نگرانی عمده ما البته بر زیادتر از امروز به امروز مربوط نیست. ما نگران از ایستیم که مرحله بعدی، اگر مرحله بعدی خوب بگذره و مطابق به قانون مخصوص کمیسیون شکایات اجرات خود عیار بکنه و پیش بره، نقایصی که دیده شده و این نقایص جوابای قانونی گفته میشه و در نهایت پروسه شفاف میشه و مشکلات خودریزی هم که هست به او جواب گفته میشه. بنابراین نگرانی ما فعلا امروز بسیار خوب گذشته، با وجودی که نقایص دیده شده و ناریکارد شده، ما منتظر اجرات بعدی کمیسیون های محترم هستیم. اگر اجرات خوب بگذرم خوشبختانه این نگرانی هم مرفوع میشه. با معذرت آشنا صاحب، که شمارش آرا در بعض محلات یا مراکز رایدهی آغاز شده، شما تا چه حد مطمئن هستین که شمارش آرا به گونه دقیقش آغاز شده و ختم میشه؟ خوب این یک سوال مشکل است. ما فعلا نظارت در بعض جای انجام دادیم، در بعض جای هم که لینای طولانی بوده تا شمارش جریان داره. ما وظیفه ما ایست که نقایز را میبینیم، اگر نقایز تخنیکی بود که در آن واید به اون پاسخ داده میشه، ما از طریق میکانیزمایی که هست تلاش میکنیم که از طریق تماس با کمیسیون این را حل بکنیم. یک سلسله نقایز طوری است که اگر خدا نخواسته مداخله صورت میگیره، عدم شفافیت در شمارش است، اون مراکز ریکارد میشه، ثبت میشه با تمام مشخصاتش. لیستی از اون ما با کمیسیون انتخابات و کمیسیون شکایت شریک میسازیم، بعد این وظیفه از اوناست. در صورتی که اونا با اونا برخورد قانونی بکنه، این مشکل هم مرفوع شده. یه پختنه بلم لرو چه دو مسئله پا که غارم یاده کم. یه دا سپینغر صاحب چه د مداخله خبره کېدله چې امکان لري څوک لاسوهنی وکړي چې دا یو غټه اندېښنه وه. د حاکمیت مداخله په دې کې څومره دا ځلي وه یا نه وه؟ دویم دا چې د وروستي راپورونه چې راغلل، ډېر زیات مرکزونه بیرته د ناامنۍ په وجه تړل شوي دي. دا څومره تاثیر لرلی شي په هغه اصلي رایو شمېرنې کې، او څومره اغېز به وکړي په دې رایو شمېرنې په نتیجو باندې، خصوصا د یو خاص کاندید چې په یوه حوزه کې نفوس لرو؟
اغه زین کی چې مرکز تړل شوی دی اغه ته مونږه د کمیسیون سره په انکارې یا خپل کمیسیون د خپل معلومات نه پیدا کړی دا چې دغه محلاتو کې رائے په شفاف توګه نه دا محل تړلې او کم زین کی چې اغه ته محلات تړل شوی دی په قانوني توګه تړل شوی دی هغه باید شامل شمارش نه وي ځین زین کی متاسفانه مداخله لیدل شوی ده خود افغانستان غو شرایط کې داسې بیلګی معمول دی خو موږ خوشاله بدیو چې د دې لپاره میکانیزم لرو کومې څو انتخاباتو شکایتو شته دي وخت کې هغه کار وکړي دغه مداخله هم اثرات حداقل تر رسیدو او پروسه شفافیت پیدا خصوصا ستاسو خبرې په تای چې په میدان ورده کې هم دغه سي دوه امنیتي چارواک چې مداخله کړي هغه نیولې دي توقيف دي مننه ډیره مننه تشکر مننه